اته افغان توپوهونکي د یو ورځنیو لوبو په نړیوالو غوره لوبغاړو کې راغلي. سلامونه محرک علیکم ګرانو دوستانو، طارق زیات سي د کړي د یو نوي ویډیو سره ستاسو په درنه خدمت کې حاضر یم. په دې هیله چې ټول به راته روغ جوړ او د صحت په جامه به وي. د کرکټ نړیواله شورا د نړیوال جام د لومړي پړاو له پای څخه وروسته په یو ورځنیو لوبو کې د لوبغاړو نوې درجه بندي خپره کړې. په دې درجه بندۍ کې اته افغان توپوهونکي هم راغلي دي. د نړیوالې درجه بندۍ په لومړی سر کې دوه هندي توپوهونکي ویرات کوهلي لومړی او روهیت شرما دوهم دی. دریم پاکستاني بابر اعظم دی. د روهیت شرما او ویرات کوهلي ترمنځ یوازې شپږ نمرې توپیر دی. که روهیت په نیمه پیلوبه کې د نیوزیلند خلاف ښه لوبه وکړي او سلیزه ووهي، ویرات کوهلي ته لا ورنږدې کیدی شي. که هندي لوبډله نیوزیلند په لومړۍ نیمه پیلوبه کې مات کړي او پیلوبه کې روهیت شرما یو ځل بیا ښه لوبه وکړي، نو لرې نه ده چې ویرات کوهلي به په درجه بندۍ کې دوهم مقام ته راوغورځوي. روهیت شرما سره په روان نړیوال جام کې 15 سترو سلیزو پوره مرسته وکړه چې د نوملړ دوهم ځای ته یې ورسوي. پاکستاني بابر اعظم چې نړیوال جام کې ښه وځلید، نو درجه بندۍ کې دریم ځای ته راغی. نیوزیلند راس ټایلر او انګلستاني جو روډ یې شاته کړی دی. فاف ډوپلیسي تر څلورم مقام، راس ټایلر پنځم او ډیویډ وارنر شپږم مقام کې دی. د افغانستان لخوا رحمت شاه زرمتي څلورڅلوېښتم مقام ته راغلی. د افغانستان لخوا رحمت شاه زرمتي څلورڅلوېښتم مقام ته راغلی. هغه 515 نمرې لري. شهزاد محمدي 52 مقام لري او 541 نمرې لري. نجیب الله زدران 65 ځای نیولی او 515 نمرې لري. حشمت الله شاهدي 89 ځای لري او 504 نمرې لري. محمد نبي ساخیل چې مخکې د 40 په خانه کې اوس 89 مقام ته رسېدلی دی او 504 نمرې لري. اصغر افغان 82 مقام ته راغلی. نمرې بیا 470 دي. راشد خان 439 نمرې لري او 90 مقام یې اخیستی دی او 90 مقام یې اخیستی دی. او ګلبدین نایب باید 99 مقام ته راغلی. دا اته هغه افغان توپوهونکي دي چې د یو ورځنیو لوبو په درجه بندۍ کې وړاندې او وروسته شوي دي. نجیب الله زدران د نړیوال جام کې نسبت نورو افغان لوبغاړو ته ښه مخکې راغلی دی. دوستانو، ستاسو په نظر د دې وجه څه کیدی شي؟ خپل نظر مو لاندې په کمنټ کې راسره شریک کړئ. تر بلې ویډیو ته الله په امان.